څو شعرونه چې که هر مونځ مې قبلوي لیکل پکار دي، که هر مونځ مې قبلوي لیکل پکار دي، مولا اوښکې خو مانځي لیکل پکار دي. او کړو د صبر په وسله مې حسن فتح، کړو د صبر په وسله مې حسن فتح، زما نوم سره غازي لیکل پکار دي. کړو د صبر په وسله مې حسن فتح، زما نوم سره غازي لیکل پکار دي. او جفاکار دی جفاکار دی جفاکار دی، د هر ښکلي په تندي لیکل پکار دي. جفاکار دی جفاکار دی جفاکار دی، د هر ښکلي په تندي لیکل پکار دي. او د اوو سرو نه ډکې ستا خبرې، د اوو سرو نه ډکې ستا خبرې، ستا په شونډو موسیقي لیکل پکار دي. د اوو سرو نه ډکې ستا خبرې، ستا په شونډو موسیقي لیکل پکار دي. او د ساقي سره مې کلکه یارانه ده، د ساقي سره مې کلکه یارانه ده، په تنبه مې شرابي لیکل پکار دي. د ساقي سره مې کلکه یارانه ده، په تنبه مې شرابي لیکل پکار دي. او په نکریزو د خان نوم ستا په لاسونو، یو په ګس او بل په خي لیکل پکار دي. غزل څو شعرونه دي چې قربان مو ترې ګوره څومره زر کړه زندګي، قربان مو ترې ګوره څومره زر کړه زندګي، موږ تش په دیدنونو باندې ورکړه زندګي. او هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج، هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج، ادم ته چې یې څه وخت ور په سر کړه زندګي. هم هغه وخت کې بوج و لا تر اوسه پورې بوج، ادم ته چې یې څه وخت ور په سر کړه زندګي. او لا خو د دیدن د بېهوشۍ حالت کې مونږ، لا خو د دیدن د بېهوشۍ حالت کې مونږ، دا چا په هوش کړو چا په مونږ خبر کړه زندګي. لا خو د دیدن د بېهوشۍ حالت کې مونږ، دا چا په هوش کړو چا په مونږ خبر کړه زندګي. او دا نه د تش د مونځ او د اودس پورې محدود، دا نه د تش د مونځ او د اودس پورې محدود، نه مولا تا ډېره مختصر کړه زندګي. دا نه د تش د مونځ او د اودس پورې محدود، نه مولا تا ډېره مختصر کړه زندګي. او اوس سوچ د چا وړوکې شو لوی شو د چا سوچ، اوس سوچ د چا وړوکې شو لوی شو د چا سوچ، تا وغوښته او مونږه درله درکړه زندګي. اوس سوچ د چا وړوکې شو لوی شو د چا سوچ، تا وغوښته او مونږه درله درکړه زندګي. او چې پوه شم د رنګونو په معنا او په مفهوم، چې پوه شم د رنګونو په معنا او په مفهوم، نو ما ویل چې اوس مې په نظر کړه زندګي. او خان څوک دی د کابل او ننګرهاره نا امید، او چا له لنډه تنګه پېښور کړه زندګي. یو څو شعرونه نور ویمه چې دا به رښتیا وي تصور به د ایمان ختم شي، دا به رښتیا وي تصور به د ایمان ختم شي، که مو په زړونو کې کورونه د جانان ختم شي. او یا که د میو کمی راغې یا د حسن کمی، یا که د میو کمی راغې یا د حسن کمی، نو په دې ښار کې خو به امن او امان ختم شي. یا که د میو کمی راغې یا د حسن کمی، نو په دې ښار کې خو به امن او امان ختم شي. او چا سره نه ښایي چې چا نه دې څوک مخ واړوي، چا سره نه ښایي چې چا نه دې څوک مخ واړوي، چېرته چې بل ختم شي هلته کې خو ځان ختم شي. چا سره نه ښایي چې چا نه دې څوک مخ واړوي، چېرته چې بل ختم شي هلته کې خو ځان ختم شي. او دلته به کوم شهید ستوری د اسمان جوړیږي، دلته به کوم شهید ستوری د اسمان جوړیږي، دلته خو دومره مړه شو هسې نه اسمان ختم شي. دلته به کوم شهید ستوری د اسمان جوړیږي، دلته خو دومره مړه شو هسې نه اسمان ختم شي. او خوند خو یې دا دی چې کږو وږو شیبو کې درشم، خوند خو یې دا دی چې کږو وږو شیبو کې درشم، بیا به یې څه خوند وي جانانه چې باران ختم شي. او زه په بل سیس پیژندی نه شوم چې د کلي یمه، زه په بل سیس پیژندی نه شوم چې د کلي یمه، خو په دې ښار کې د مشکو دا دکان ختم شي. ډېره مننه.